بل يرى ده غير الله نه ده ترى فايدة لبارة ذكر غير الله كتول مخلوق راجع عند مخلوق نيري ده أغبي أقسام دي يو يرى ده غير تولكيك الطبيعي يرى الخوف الطبيعي يعني ده الطبيعي ده إنسان طبيعي دي سيدي يري ده ده هر أغسنة سنة تتالى تكليف در كيلك ده درين ده زناور نه يا ده وور نه تتابع وسيزي يا ده أبون نه تتابع دوبكي ده غير يرى ده ده طبيعي يرى ده نو ده دي حكم سره ده مباح ته يعني نبي ثواب شتي نبي عذاب شتي خو چې کله اسباب وي لکه ګوره موسی علیه السلام باره کې راځي چې کله د هغه د لاسه په مصر کې یو سړی مړ شو په قبطیانو کې نو الله وي فخرج منها خائفا یترقب هغه د مصر نه ووتله مدین په لار او په یره کې و نو دا طبیعي یره ده چیرې د فرعون لخکری کرای شي ما ونیسي صبر راته وایي څه به کوي څه به نه کوي دا طبیعي خبره ده خو دې طبیعي یره کې دا خبره یاده ساتئ چې دا به هم د حد نه زیاتېږي نه صحیح ده په دې تاسوک نه ملامته کوي خو دا به د حد نه زیاتېږي نه داسې نه چې د حد نه دومره زیاته شي چې ته د هغې د لاسه یو واجب کار پرېږدي یا په یو حرام کار کې واقع شي یا بغیر د سبب یریده یا سببی کمزور ده لکه اوس مثال کې یره وي زه په تیاره کې یریږم په تیاره کې یریږم دا هغه مضموم یره ده نه دی په کار چې په انسان کې زه په تیاره کې یریږم زه دلته یریږم زه هلته یریږم زه چې یوازې یم زه یریږم دا یعنی صحیح ده سړی به ګناهګاریږي نه خو دا ښه یره نه ده په دې ته ملامته کېږي چې دا ستا کمزورتیا ده او دا وهم بیماری اکثر هغه چاته چې څوک دا قسمه د چا په زړه کې دا یره دویمه یره هغه ده د مخلوق نه چې هغه حرامه ده یعنی یو یره مباح ده هغه طبیعي یره ده دویمه حرامه ده حرامه کومه ده چې تا مجبوره کی په واجب کار پرېښودو باندې او د ګناه په کولو باندې مثال لکه یو سړی دی هغه ګیره پرېښوده او دله یو کس دمکی ورکړه که دا ګیره دې لرې نه کړه نو تا سره به دا چل وکم او دا هغه ګیره لرې کړه دا یره حرام ده حرام په دې ده ځکه چې دا یره به ده دومره غالبه شوه چې د الله لحاظ یې پکې ونه کړو نو دومره به د چا یره په ځان نه غالبه کې چې د هغې د لاسه ته دینداري پرېږدي یا لکه مثال کمپنی کې یو سړی کار کوي وته وي تو منزله نه ځي نو دی یریږي چې ما به د کار نه وباسي دا هم یره ده نو د هغې د لاسه مونځ پرېښودو نو دا یره حرام ده ځکه چې تا دومره دا یره په ځان زوروره کړه چې د هغې د لاسه د الله نه فرماني وکړه نو دا یره حرام ده بله دریم قسم یره د هغې ته خوف السر ویل کېږي راز والا یره او هغه یره ده د غیر الله نه د هغه څه په باره کې یریده چې په هغې باندې صرف الله قادر دی دا شرک دی بیا د ته ویم د غیر الله نه یریده په هغه څه کې چې په هغې صرف څوک قادر دی الله قادر دی لکه یو سړی یریږي و یره پلانې بزرګ چې دی احتیاط کو ګوره دې سړی لیونی کوي چې ګستاخي وکړي نو سړی لیونه کوي یا دی علاقه کې پیریان دي پیریان دي او هغوی په سړي باندې بیماری راولي یا دلته فلانې بزرګ دی هغه په خلکو باندې دنیا په بل طرف اړی دا شرک دی ولې شرک دی دا کارونه د الله دي په دې کارونو کې د غیر الله نه یریده دا شرک اکبر دی او ځکه الله قرآن کې وایي انما ذلكم الشیطان یخوف اولیاءه شیطان تاسو یری د خپلو ملګرو نه یعنی د دې بوتانو نه د دې ونو نه د دې ګټو نه د غیر الله سره چې کوم شریک شوي تاسو له دوی نه یری فلا تخافوهم یریږئ بتې نه الله وایي وخافون ان کنتم مؤمنین که تاسو مؤمنان یې صرف په زما نه یریږئ بیماری غیر الله د الله نه علاوه څوک دی چې بیماری راولي او د الله نه علاوه څوک دی چې مرګ راولي او د الله نه علاوه څوک دی چې دنیا په بل طرف واړي او د الله نه علاوه بل څوک دی چې مصیبت او سخت راولي دا ټول کارونه د الله په لاس کې دي
او دا مشركان وعقيده وكان هود عليه السلام تقوم سيبلو ان نقول الا اتراك بعض الهتنا بسوء هود ويتجلى غري ودي خبري كي كان نو من تدي سخكاري كتاب دي بوتانو بس ديري بدي ردي وين اقول له وني كره نو سلي وني كول دا خد الله بلاس كي بوت بشري سلي ونيك يا بابا ومزار وقبر بما سر سوك او دايرشتي اقول اوس د پلانی بابا درگاه قبر ده پای کډیری ونی ولړ یل کدا ونی توری نه وړي یره وی دلته چې سوق ونی لاله سوړي هغه دنیا نه سکور کی دا اوس هغه یره د چې دې ته شرک ویل کی ځکه چې دنیا نه سکور ول در چا کار دی د الله رب العزت کار دی او یې پلانی بزرگ دغه دې سي بزرگی وا کیسه کوي وی پلانی بابا داغه دې سي بزرګي وا چې چا به دې بي وکړ نو په زی به ایری کو او په زی به دوړه کو نه په زی به انسان دوړه کول د هیو د الله طاقت دی بل چې په لاس کې خدای کار نشته نو ځکه دا یره چې دا کومه یره ده حرام ده نه حرام نه شرک اکبر دی تاسو په حرام او شرک کې څه فرق ونه کړو حرام یې راغه ده چې ته دومره ویری دی او خبره کی چې الله بندگی دی پرې خو ده خدا خو شرک اکبر دی ځکه چې دا یې ده خو عبادت دی او عبادت به صرف د الله د پاره کی او ته د غیر الله د پاره عبادت صرف کو هغه یې مباح ته چې هغه طبیعي ده خو موږ دا وایو چې طبیعي به هم د حد نه وړي راځو خپلې خبرې له یره د الله نه دا یو څو خبرې ما تاسو د فایدې لپاره وکړې په اوله کې یره د الله نه کول دا د مؤمنانو پرهیزګارو تقوادارو خلکو ګټه نه کاته یره د الله نه د امن لار ده په دنیا کې او په آخرت کې یره د الله نه لار د خوشحالۍ ده په دنیا او په آخرت کې او یره د الله نه دلیل دی په دې چې د دې سړي ایمان کامل دی یره د الله نه دلیل د دې خبرې دی چې د مؤمن زړه صفا دی او چې کلم ستا په زړه کې د الله نه یره په صحیح طریقې سره پیدا شو په صحیح معنو سره یو په خوله خبرې په خوله ټول یریږي د الله نه چې کله په صحیح معنو سره ستا په زړه کې د الله نه یره راله کنه نو دا شهوات دا شبهات دا ګناهونه دا نافرمانیانې دا ټولې به ختمې شي نو ځکه دا یاد ساتئ چې یره د الله نه دا د هر خیر بنیاد او جړله ده په دنیا او په آخرت کې او په کوم زړه کې چې د الله نه یره نه وي هغه زړه داسې دی لکه یو شړ کور یو کنډر په کوم زړه کې چې د الله نه یره نه وي نو نن به خبرې وکړو د الله نه یرې باره کې که چېرته زموږ د زړونه ویریږي د الله نه د الله نه یره کول په دې باندې الله موږ ته امر کړی دی لكن لك سات مخي ما غايته فلا تخافوهم وخافوني إن كنتم مؤمنين ما يريغي دا شيطان دا ملغرونا يريغي زمانا كي يتاسو مؤمنان كي يتاسو مؤمنان معنى دا جسوك دا الله نيريغي دا مؤمن ندي فسورة بقرة كي الله وي فلا تخشوهم وخشون ما يريغي دا كافرانونا الله يريغي زمانا سورة بقرة كاللوي وإياي فارهبون أو خاص اللوي زمان يريقي أو تي سمرة يو بندخ بل رب تنجدي دمرة يريقي ما باولا كي ويتي يرى زمان در طولو دالان يو شان ده أغا يرى پا دمرة اندازه كي ده پا سمرة اندازه كي تخ بل رب تنجدي يو سمرة تلري لكي قول ملايك الله تدير نجدي مخلوق تي وسورة النحل كالله داقوي بارك سوي يخافون ربهم من فوقهم يريقي داخل ربنا كي الله تدير نجدي دي انبياء توقورا پیغمبران تل الله تنجدي مخلوق دي الله داقوي بارك سورة الاحزاب كوي الذين يبلغون رسالات الله دا اغبن دقان دا الله دي الله پیغامات خلقو ترسي صفت دوی داده ويخشونه ولا يخشون احدا الا الله
او يريقي دلانا ودلانا لو ده كان يريقي سكت شلاتني جديد انبياء بس علماء اللاتني جديد خلقت بل كان خد علماء وناشنا تزكيه كده بالقران انما يخشى الله من عباده العلماء دلاب من دغانو كي دلا نزيت يريدون كي اغا خرج دي كم علماء دي الله بيجي الله تني جديد قال كتم ملائكه توقر يا الله تني جديد كتم بيا توقر يا الله تني جديد علماء ربانيين علماء الله ولا الله تني جديد بيد عام خلق بدك ترتيب دي جي سوق بك يا الله تزيات تني جديد يا الله ندير يا ريت او ذكر الرسول صلى الله عليه وسلم وحديث كسوي انا اعلمكم بالله واشدكم له خشيه زبطا شو طولك زياد قبل ربي جنم او زبطا شو طولك زياد الله نيريغ نوري الله نزيت يري زك جي ديري بيجني ني جي سمر بيجني دومر بتيري او جي سمر ن بيجني دومر تنيري اقول اسي دنيوي مثال لك ده حكومه يو إدارة والا بولستي فوج دي بلدي بلدي ده دينا ما شوم نيري ما شوم ديري وري نيري ني بيجي ايش ده سيد خوشي كم بي بوها دي اغت يري زكا اغت قانون خلاف ورزينا كي ما شوم بدي قصو سبو دي جي ده سد دي وده ده سكار ده وده سرسة طاقت ده بشان